هل كان ولي زر خلاصيجي أو ولي زر انزال ترسي؟ كستاس سر معشومان وي يا فيميلي سر ناس وي نو دا ويديو مغوري زكا چي پدي ويديو كي دسي مواد دي كوم چي تاسو معشومان و فيميلي سر نشي قتلي. سلام دوستان و خپل چينل كي در تهر کلي وائم او امید لرم طول بروغ جوڑي او دا صحت جامعي بمو پتن وي دوستان و كترو سپوري تاسو زموك چينل نوي سبسکرائب کري نو دا سبسکرائب كي او دا گنتي نشان هم وائي چي زموك راتلون كي ويديو گاني پا وقت و گوري. دوستانو هلکان ولی زر خلاصیږي د دې غټه وجه دا ده چې نن سبا هلکان د وخت نه مخکې بالغ شي. نن سبا هر څه د موبایل په وجه کیږي ځکه چې نن سبا هر هلک سره موبایل وي هلکان بیا موبایل کې غلط ویډیوګانې ګوري او بیا هم هغسې کارونه کوي او بیا ډیر هلکان د لاس په وجه داسې کارونه کوي یعنی موټی وهي او ځان انزال ته رسوي او د هغوی عمرونه تقریبا 12-13 کاله وي او دوی ځان په زوره انزالوي او کله چې خپل عمر ته ورسي نو د هلک هغه ځواني نه وي او که په کور مور او پلار ورته د واده خبره وکړي نو په هغه وجه دا په کور کې جنګونه هم کوي. ملګرو دې وجه دا ده چې هلک په خپل کړیو کارونو ډیر زیات خفه وي خو حال نشي ویلی او د خپل وخت نه مخکې انزال کیږي او دا نشي کولی چې ښځه وکړي ځکه چې د ماشومتوب د غلط کارو د وجې دغه اوبتې روانې وي. دوستانو که مؤشرې ته وګورئ داسې ډیر هلکان په دغسې ناروغۍ کې مبتلا دي چې په ځوانۍ کې وي او بوډاوالی محسوسوي. دوستانو موږ ته پکار دی چې په خپل کور کې په ماشومانو زیات پام وساتو او د موبایل د استعمال نه لیرې وساتو. ملګرو دا و د نن ورځې معلومات چې درسره مو شریک کړل. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک شیر کړئ او نورو داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د الله په امان.